Number 1 vomiting کای هغه کله کله کای لري یعنی کای کوي. He has vomiting sometimes. He has vomiting sometimes. Fever تبه ته تبه لري. Do you have fever? Do you have fever? Stomachache د معدې درد. زه سخت د معدې درد لرم. I have hard stomachache. I have hard stomachache. headache د سر درد یا سر خوږیدل. زه هیڅ د سر درد نه لرم یا زما سر نه خوږیږي. I have never headache. I have never headache. کپ د کپ معنی ده ټوخیدل. زه کله کله ټوخیږم. I cap sometimes. I cap sometimes. sneeze مطلب دا ارګمای کول یا پرنجیدل. ته پرنجیږي یا ارګمای کوي یا پرنجیږي نو په انګلیسي کې په وایو do you sneeze. Do you sneeze? A runny nose مطلب دا د پوزې بهیدله. موږ وایو چې هغه پوزه بهیږي یعنی زکام دا او پوزه هم بهیږي نو وایو په انګلیسي کې he has runny nose. He has runny nose. toothache د غاښ درد. toothache زه د غاښ درد لرم. I have toothache. I have toothache. بل لغاته مهم pimples دانې. زه په پښتو کې باندې ډېرې دانې لرم. I have a lot of pimples on skin. I have a lot of pimples on skin. bump مطلب دی پړسوب. زما لاس پړسوب لري یعنی لاس می پړسیدلی ده. My hand has a bump. My hand has a bump. ازما مقصد دی نبستانګي د ساه بندیدله یا ساه بندي چې ځینې خلک ورته وایي. زیاتره خلک نفس تنګي لري یا نفس بندي لري یعنی نفس بنديږي ساه ستونزه لري نو په انګلیسي کې به وایو most people have asthma. Most people have asthma. scald سوی د هغه پښه سوې ده. His foot is scalded. His foot is scalded. پلو د پلو مقصد ده زکامو. ته زکام لري یا ته زکام یې. Do you have flu? Do you have flu? High blood pressure. High blood pressure د وینې لوړ فشار. هغه د وینې لوړ فشار لري یا جګ فشار لري. He has a high blood pressure.
He has a high blood pressure. Depression. Depression. د ډیپریشن مقصد د اندېښنه، سوچ، تشویش. فکر کوم چې ته تشویش لري، یعنی اندېښنه لري، یو ډول فشار لري. نو په انګلیسي کې به وایو I think you have depression. I think you have depression. Broken leg. broken leg مات شوی پښه یا ماته پښه. دا ماته پښه ده. It is a broken leg. It is a broken leg. backache. backache. backache د ملا درد. هغه د ملا درد هم لري. He has backache too. He has backache too. nose bleed. nose bleed د پوزې وینه کېدل یا د پوزې وینه. هغه ډیره د پوزې وینه لري، یعنی پوزې ډیرې وینه ده. نو په انګلیسي کې به وایو He has too much nose bleed. He has too much nose bleed. sore throat. sore throat د مرۍ درد یا د ستوني درد. زما د ستوني درد نه خوښیږي. I don't like sore throat. I don't like sore throat. daisy. daisy کنګس. ته کنګس یې، یعنی ته په خپل حال نه یې. Are you daisy? Are you daisy? finger cut. finger cut پرې شوې ګوته. لکه موږ وایو چې ما خپله ګوته پرې کړله یا کټ کړله. I cut my finger. I cut my finger. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ، نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم، تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.